Yeah, it's me, Lolofer. I wanna tell you something for those who destroyed Afghanistan. Why you are so motherfucker? Tell me, له پنجاب څو راغلي د وطن نه دوا کیږي پردي راغلي نه خپلېږي مونږ کې دغه متل کیږي چې وطن کې نه وي لوی هغه د وطن کې نه غږیږي هر کس کونه راجګ شي په ټیک ټاک کې بغړېږي موچي نظام رک سوی په جنرال رازق غږیږي زمریان د وطن مړه دي شغالان ورڅې غورېږي نو ټولې چاپلوسي کوي له ډارول نه ډارېږي سرکشه غیرتي ځوانان نجیب مې خفه کیږي توهینې که چا وکړه لوی لوفر لیونه کیږي په چانې رحم نه کوي لیوشي واشي کیږي دښمن که په لاس ورغی نو نسل به یې ورکیږي حوصله مو ختمه شوې ذاتي غی چې خفه کیږي در شای امریکا د ځکه بړبړ دوی غږیږي اسلام هم دوی بدنام که هم اسلام په نوم جنګیږي کلبوزي څڼې راولي دا کومې لوبې کیږي حکومتونه زموږ نه دي خو په موږ راتپل کیږي ولسمشر به زموږ وي له امریکا به ټاکل کیږي ولس که خوښه نه وي بیا په زور په منل کیږي له نجیب بابا را دی خوا په موږ دغه لوبې کیږي نور تنګ له غلامه یم افغانان کله ویښیږي له داود نجیب رب دی خوا افغانان واره ځورېږي څوک په خپل وطن دي وږي څوک په بل وطن پسې ژړېږي د وخته غیرتي افغان نن ځان باندې ډارېږي په نوم هسې ژوند د هسې سا پکې چلیږي افغان ځوانان ماجر دي هر سهار ماښام مړه کیږي او چا چې پرونه پورې جمهوریت ته چوچې وهلې نن یې امارات ته بېلچې راخیستې دي خو دا په یاد ولرئ چې شمشېرزن او پستېزن تاریخ معلوموي شف نه شفتالو دا دې واورې که سمیږي که سم نه سي نور بس د انقلاب ته مو زړه کیږي ورک دي داسې ژوند سي بې ننګي کې چې تېرېږي چې د ظلم خلاف سر ټیټ کړي وخت چې کله راسي د هغه سر به م کټ کېږي بې غیرته نه شرمېږي که طالب د وطن بچی دی غیرتي او مېړنی دی د افغان بیرغ دې پورته کړي چې مونږ پوه شو افغانی دی زه به مخکې ور روان یم له دویه دوی دې ووایي چې جنګ ده او دښمن مو پنجابی دی یا څوک چې ډم ګمان کوي او په خپله به ډم وي چې ربونه زمونږ اوري وطن دوست او غیرتي رب د زړه خبرې دي مونږ د رب یو لیوني